عباس رضي الله تعالى عنه ويل والله ما قمان نكاوه تستا بيره دي ودي اندازه ترسي دليوي چه ده جاغ بيره جي خير ابو سفيان ويل شهد سوايه عباس رضي الله تعالى عنه ويل نيم خبر صرف رسول صلى الله عليه وآله وسلم امر کرم چه پر داغ زائي دي وده روو ده داغ دوو غرو پا ما بين كي دوی دالته ودرېدل او هلته بیا رسول صلی الله علیه و آله وسلم لشکر امر کوي چې حرکت وکړي مگر هو د رسمي گذشت په قسم د ابو سفیان و مخته تیر شي لشکر او قبایلو په تیرېدو شروع وکړه. اوله ډله چې د لشکر مقدمه وه هغه د بني سلیم قبیله وه، زر نفره د آس پاره ټوله په اسلحه پټ د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه په قومندانی، عباس رضی الله تعالی عنه او ابو سفیان دواړه په دغه غره کې ورته ناست. ابو سفیان دا قبیله نه و پیژندل، ویل یا عباس دا څوک دی؟ عباس رضی الله تعالی عنه ویل دا بني سلیم دی. ابو سفیان ویل زموږ او د بني سلیم یې سره څه؟ زموږ او د هغو په مابین کې هیڅ اختلاف او مشکل نسته، دوی ولې راغلي دي؟ ورسته بلا قبيله تيرسوا بيا بلا قبيله بيا بلا قبيله او رسول صلى الله عليه واله وسلم طول قبيله امر كدي وي چې د ابو سفيان پر برابري ورسي په زور بدره تکبير وایاست. الله اكبر الله اكبر الله اكبر د دغه قبائل په لیدلو سره د ابو سفيان زړه نور هم ولوي او پښتنه به کول دا څوک دي دا څوک دي؟ د عربو ډیر قبیله سره یو ځای شوی وي چې هغه قبیله د جهینه، غفار، مزینه، سلیم، تمیم، اسد او قیس څخه عبارت دي. او بیا په آخر کې یوه مجموعه یا حصه د لشکر تیرېده چې دا تر ټوله لشکر منظمه او قوي وه او په اسلحه داسې پټ وه چې بې له سترګو یې بل ځای نه معلومېدی. زرغونه ټولۍ وه چې دا ټولۍ د مهاجرینو او انصارو څخه جوړه شوې وه او د دې ټولۍ قومندان په خپله رسول صلی الله علیه و آله وسلم و. په دغه ځای کې په خپله رسول صلی الله علیه و آله وسلم د دغه ټولۍ مشرتوب کاوه. ابو سفیان ویل یا عباس دا څوک دی؟ عباس ویل تا نه و پیژندل؟ ویل یا والله نی پیژنم، دا څوک دی؟ کم وخت چې ابو سفیان د دغه ټولۍ حرکت انضباط او عسکري قدرت ولیدی چې په نورو ټولو قبایلو کې دا انتظام، قوت او طاقت یې نه ولیدلی، ویل یا عباس دا څوک دی؟ والله هیڅوک د دې ټولۍ مخته نسي درېدلی او څوک یې د مقابلې طاقت نه لري. عباس رضی الله تعالی عنه وویل دا رسول الله دی په مهاجرینو او انصارو کې. بیانو رسول صلی الله علیه و آله و سلام و ابو سفیان ته د تک اجازه ورکړه، ول اوس نو مکه مکرمه ته ولاړ. د رسول صلی الله علیه و آله و سلام دا قصد او اراده و چې ابو سفیان ته ټوله لشکر د اسلحې او جنگی طاقت سره ورشکاره کی. ول ول ابو سفیان کدا لشکر و نویني، اسلحه او استعداد و نویني که مکه مکرمه ته ولاړی شاید خپل رای ته تغییر ورکړي او بیا د جنگ نیت ونکي. څرنګه چې رسول صلی الله علیه و آله و سلم جنگ او قتل نه غوښتي، دا یې خوښه وه چې مکه مکرمه بې له جنګه تسلیم شي، نو ځکه یې خپلې قواوې په ابو سفیان ولیدې. او کم وخت چې ابو سفیان دا لشکر ولیدی هغه هم پوه سو چې جنگ فایده نه لري، خبره خلاصه ده، مکه مکرمه باید تسلیم شي. نو ابو سفیان مکه مکرمې ته داخل سو او د قریشو مشران پر اټول سو، ویل څه خبر دی؟ ویل څه خبر دی راوړی دی؟ ابو سفیان ویل لشکر دی، ټولیانې دی، قبیلې دی، تسلیم سی چې سالم پاتې سی. هند بنت عتبه چې د ابو سفیان ښځه وه هغه وبیرېدل چې ابو سفیان مکه مکرمه و مسلمانانو ته ورتسلیموي او دا نه وه راځي چې مکه مکرمه و مسلمانانو ته تسلیم سی، ځکه دا هغه مسلمانان دي چې په بدر کې د دې ورور، پلار، اکا ور ووژل
او اوس مکور تسلیم کی دا کار یې بالکل نه خوښ او په قهر سو. ابو سفیان یې تر ژیړې ونیوی او پر نورو مشرانو یې نارې کړې چې مکه مور تسلیموي، او ابو سفیان وایي یا ور تسلیم یې کړئ والله تاسې ټوله وژني. هند ډېر په قهر و، ویل ابو سفیان مړ کړئ، دا احمق چاغ او پنډ وایي تسلیم سي دی مړ کړئ، دا ډېر بد مشر دی، په عوض د دې چې پر جنګ مو دلاوره کړي دی مو په تسلیمېدو امر کوي. ابو سفیان ویل پام کوي چې د دې په خبرو مغروره نه سي، والله ټوله وژني، ما په خپلو سترګو ولیدل، بني سلیم، تمیم، خزاعه او فلانی قبیله ټوله مې ولیدل، والله که یوازې خپل اصحاب راوستل هیڅوک د هغو طاقت او قوت نه لري. قریش ویل چاره څه ده؟ ویل تسلیم سي. ویل څنګه تسلیم سو؟ ابو سفیان ویل که څوک د ابو سفیان کور ته ننوتل هغه په امان دي. قریش ویل خدای دې خوار که، موږ ستا په کور کې ځاییږو چې ټوله ستا په کور ننوځو؟ ابو سفیان ویل که څوک مسجد الحرام ته ننوتل هغه هم په امان دي. قریش ویل یا ابا سفیان په مسجد کې هم نه ځاییږو؟ ابو سفیان ویل که چا د خپل کور دروازه په ځان پسې وتړل هغه هم په امان دي. قریش ویل هو، دا عامه عفه ده. نو ټوله مخ پر خپلو کورو رهي سوه، خپل اهل او اولادونه سره راټولوي او په کورو ننوځي، دروازې په ځانو پسې تړي. ویل چې څوک مو پر لارو ونه لیدل سي ځکه وژل کیږي. نو د مکې مکرمې اهل او اوسیدونکو د تسلیمېدو نیت وکړي، او دلته بیا رسول صلی الله علیه و آله وسلم د مکې مکرمې پر څلورو اطرافو لشکر پر رارهي کړي، یعنی لشکر یې پر څلورو حصو وویشي چې مکې مکرمې ته د څلورو لارو څخه داخل سي. هغه اول تقسیم پر پنځو حصو د جنگ دپاره و. ویل که قریشو جنگ کاوه لشکر د جنگ دپاره تیار و، مګر اوس و مکې مکرمې ته داخلېدل و هغه تقسیم ته ضرورت نه لري. نو یې لشکر و څلورو حصو ته وویشي چې مشران او قومندانان یې خالد ابن ولید، زبیر ابن العوام، ابو عبیده، عامر ابن الجراح او سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنهم اجمعین و. سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه په زوره نارې کړه، ویل نن ورځ د قصابۍ ورځ ده، الله عز وجل نن قریش ذلیله کوي. خدا خبره و رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته ورسېده او ویې فرمایل غلط وایي، نن ورځ د کرم او احسان ورځ ده، الله عز وجل نن ورځ قریش با عزت کوي، ځکه دا د قریشو عزت دی چې په اسلام مشرفه سي. بیا نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړي چې د سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه څخه دې بیرغ واخیستل سي، د قومندانۍ څخه استکړه سو، مگر د دې دپاره چې په خپله سعد او انصار رضی الله تعالی عنهم اجمعین دا د ده په استکولو خفه نه سي، نو یې بیرغ و قیس ابن سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه ته ورکړي چې په خپله د سعد رضی الله تعالی عنه زوی و، یعنی د پلار څخه بیرغ واخیستل سو او زوی ته ورکول سو. دا د رسول صلی الله علیه و آله وسلم حکمت، پوهی او ښه تصرف و چې ده صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو اصحابو سره څنګه معامله کول. او لشکر د څلورو طرفو څخه حرکت وکړي، اول د خیب په منطقه کې به سره یو ځای کیږي د جبل هند سره، چې دا منطقه و مکې مکرمې ته نږدې وه. او دا چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم ولې دغه خیف د مسلمانانو د لشکر د یو ځای کېدو دپاره اختیار کړي، په دې کې هم حکمت و، ځکه په دغه ځای کې د قریشو مشران سره یو ځای سوي وو، او پر دې یې عهد او قسم کړی و چې د همیش دپاره به د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره جنګیږو، هیڅ وخت به نه تسلیمیږو او نه به صلح ورسره کوو، خامخا به محمد صلی الله علیه و آله وسلم وژنو. د قریشو دغه وعده او قسمونه دالته په دغه خیف کې و. نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم په دغه خیف کې واړول د پاره د دې چې قریش هغه خپل عهد او قسمونه په هغه ځای کې مات کړي کوم چې دوی هلته د عهد او قسمونه کړي و. نو یې د لشکرو څلورو سرو حصو ته امر وکړي چې ټوله د خیف سره یو ځای سي، او لشکر ته دا امر هم وکړي چې ما جنگ کوي ما څوک وژني، ولی چې موږ جنگ او وژنه نه غواړو. بې له لسو نفرو څخه
دغه لس نفره هر چیرې چې مو پیدا کړه وژنه یې، که څه هم د کعبې شریفې په پوښو ځړېږي، بیا هم دغه لس نفره مړه کړي. د دغو لسو نفرو څخه یو عکرمه ابن ابي جهل، بل صفوان ابن امیه ابن خلف وه، ولې چې دوی او د دوی پلرونه د اسلام شدید او سخت دشمنان وه، او بل عبدالله ابن سعد ابن ابي سرح وه، هغه چې وحی یې لیکلې او بیا مرتد سو، او یوه هم هند بنت عتبه د ابو سفیان ښځه وه چې دا هم د اسلام سخت دشمنه وه، او هغه چې د احد په ورځ یې د سید الشهدا سیدنا حمزه رضی الله تعالی عنه سره هغه بد وضعیت وکړ. بل هم مقیاس ابن سبابه و، دغه مقیاس ابن سبابه کافر و، او ورور یې چې قیس ابن سبابه نومېدی مسلمان و. دغه مسلمان قیس د احد په ورځ هغه چې په مسلمانانو کې بد حال پیښ سو او یو د بل یې نه سره پیژندل، نو د بل مسلمان د طرفه په خطا کې ووژل سو. نو مقیاس ابن سبابه مدینې منورې ته راغی او ویل زه مسلمان یم. بیا یې د ورور دیت وغوښتی، دیت هم ورکول سو، ځکه ورور یې چې مسلمان و د بل مسلمان د طرفه په خطا کې وژل سوی و. پس له هغه څخه چې د ورور دیت یې واخیستی، بیا هغه د ورور قاتل ته ورغی او هغه یې مړ کړ. دیت یې واخیستی او غدر یې وکړ، بیا مرتد سو او بیرته مکې مکرمې ته راغی. نو رسول صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل دغه مقیاس هم مړ کړي، که څه هم د کعبې شریفې په پوښو ځړېږي. مقصد دا چې رسول صلی الله علیه و آله و سلم لس نفره یاد کړه چې دغه مړ کړي. لشکر د دغه اوامرو د اورېدلو سره حرکت وکړي. دلته په مکه مکرمه کې بیا ابو قحافه د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پلار د کوره راوتلی دی، او پر یوه غونډۍ د خپلې کوچنۍ لور سره ولاړ و چې حالات وویني. اگر چې په خپله ابو قحافه په سترګو معذوره و، نو یې د دا انجلۍ څخه پوښتنه کول چې څه شي وینې. هغې ویل یوه لو سیاهي معلومیږي. ابو قحافه ویل دا لشکر دی. پس له یو څه وخته ویل اوس څه شي وینې. ویل هغه سیاهي سره ویشل کیږي. ده ویل ټولۍ ځین جوړیږي. بیا یې ویل اوس څه شي وینې. انجلی ویل هغه سیاهي زموږ پر خوا را رهیس وه. ابو قحافه ویل اوس نو کور ته درځه، باید ځانونه و کور ته ورسو. مگر څرنګه چې ابو قحافه ډیر سپین ژری او ډیر ضعیفه و، ژره یې داسې سپینه وه لکه سپین پنبه، نو پر لارې ډیر کرار تلی، کور ته نه و رسېدلی چې لشکر پسې را ورسېدی، او ابو قحافه یې بندي ونیوی. نو یې اول ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته راوستی، هغه بیا و رسول صلی الله علیه و آله و سلم ته راوستی. ویل یا رسول الله، دا زما پلار دی، بندي یې نیولی دی، او دی غواړي چې مسلمان سي، ځکه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د مخه قناعت ورکړی و. رسول صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل والشیخ ته متکلیف ورکړی دی، که دی ما ته ویلی وای زه به ورغلی وای چې زما پر لاس مسلمان سوی وای. دا د رسول صلی الله علیه و آله و سلم رحمت او شفقت ته وګوري. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ویل یا رسول الله، ته مستحق او بهتر یې چې و تا ته راسي. نو ابو قحافه رضی الله تعالی عنه مسلمان سو، او دا د عجایبو څخه ده. ابو قحافه رضی الله تعالی عنه صحابي دی، زوی یې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه صحابي دی، او د ابو بکر رضی الله تعالی عنه زوی یې زامن او لوڼې یې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم اصحاب دی. حتى دا ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه المسيح صحابي دي. تلور نسل طول دا رسول صلى الله عليه وآله وسلم اصحاب دي. او بل داسي هيتوك نسل چه تلور نسل دي اصحاب دي. بيلا ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه تخه. دا چه تلور نسل دي دا رسول صلى الله عليه وآله وسلم اصحاب دي. دا ابد شرف او عزت دي. اوس نو رسول صلی الله علیه و آله و سلم د لشکره سره و مکه مکرمه ته داخل سو، او رسول صلی الله علیه و آله و سلم سر کښته ځړولی و، ډیر یې سر کښته کړی و، تر داسې اندازې چې مبارکه ژره و ځین ته رسېدله او ځینې مشتله. دا د رسول صلی الله علیه و آله و سلم تواضع و چې د خپل رب په مقابل کې عجز کاوه. دا داسې وخت او موقع و چې په هغه کې عزت، کرامت،
نصرت او کامیابی و مگر رسول صلی الله علیه و آله و سلام پدغه سزای کی عجز او تواضع کوله دا و مشت درس او لا شوونه ده چې د کامیابی او نصرت په وخت کې باید الله جل جلاله هیر نکو غرور لوی او تکبر را تخون نسی بلکې تواضع او د الله عز وجل شکر ادا کو رسول صلی الله علیه و آله و سلام و مکه مکرمه ته روان دی او په لوړ اواز سوره الفتح وای انا فتحنا لك فتحا مبينا او خلق اوري للشكر اول حصه چې وخيب ته ورسېدل هغه د زبير ابن العوام رضي الله تعالى عنه دلو منتقاه تر تسلط لاندې راوستل خپل افراد او قوی شاوخوا نشر کړه او د رسول صلى الله عليه واله وسلم د پاره خيمه ودرول بیا رسول اکرم صلى الله عليه واله وسلم هم را ورسېدی هل تبع فمكم كرمك عكرمة ابن أبي جهل صفوان ابن أمية حارث ابن عبيد الله حارث ابن هشام عبد الله ابن ربيعة أو دا قريش دا پهلوانان سخيوية دلي عهد أو وعد وكرة چه نبا تسلميشو نو يو كچني لشكر سر را طولكي أو پهاغ حسكي و چه دا هغة طرف دا خالد ابن وليد رضي الله تعالى عنه لشكر را روانو د قریش لشکر کوچنی لشکر دی د مسلمانانو په مقابل کې نسی درېدلای خو کوم وخت چې خالد رضی الله تعالی عنه را ورسېدی دوی په مخ کې ورته ودرېدل خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه ورته وویل یا عکرمه دا د الله جل جلاله رسول دی او الله جل جلاله مکه مکرمه ور فتح کړه ایمان راوړي مسلمانان سي دا ستاسو لپاره خیر دی خو هغه د اسلام څخه انکار وکړ بیا خالد رضی الله تعالی عنه ورتول خپل کوروته نه نوی بیا هم په امان یاست مشکار ندر لرو بیا هم هغه انکار وکي خالد رضی الله تعالی عنه ورتول رسول صلی الله علیه و آله وسلم مش امر کړیو چې جنگ نو کو او څوک نو کومړه مش جنگ نه غواړو د لارې استسی پرېږ دی چې مش تیرسو دا یې هم نه ومنله ویل والله مکه ته بنسی راسخه داخل مگر په توره اوس خالد رضی الله تعالی عنه ولیدل چې لار بنده ده په مخ کې لشکر ورته ولاړ دی او په خبرو هم نه قانع کیږي نو یې پر خپل لشکر امر وکړ چې پر درځي د مسلمانانو لشکر هم ور رهیسو او کفار په لار کې ولاړ دي نه ایسته کیږي نو خود جنگ شروع سو ډیر شدید جنگ په کفارو کې درویشت نفره ووژل سوه کوم وخت چې کفارو دا حال ولیدی چې قتل او وژنه په دوی کې شروع ده او د مسلمانانو څخه یو نفر هم نه دی وژلی نو وتښتېده عکرمه ابن ابي جهل تر مکه مکرمه د باندې وتښتېدی د مکه مکرمه ښار یې پرېښاوه صفوان ابن امیه هم د مکه مکرمه څخه د باندې وتښتېدی او خالد ابن ولید په دغه تښتېدلو خلکو پسې نفر ولېږل علي ابن ابي طالب رضي الله تعالی عنه هم په دغه تښتېدلو نفرو پسې دی چې د هغې جملې څخه یې دوه نفره تعقیب کړي دي چې یو یې عبد الله ابن ابي ربيعه و او بل یې حارث ابن هشام و دا دوه تښتي او علي رضي الله تعالی عنه تر شا د تورې سره په پسې دی هغه دوه ځغلي او اریان دي چې چیرې ولاړ سي خو و هغو ته یې هغه نږدې کور د ام هاني رضي الله تعالی عنها کور و چې ام هاني رضي الله تعالی عنها هم د ابي طالب لور ده او د علي رضي الله تعالی عنه خور ده دا دوه نفره د ام هاني رضي الله تعالی عنها په کور ورننوتل او ویل یا ام هاني امان راکړه هغې ویل امان مې درکړی دی او د کور دروازې ته راووته چې یو سپور پسې را روان دی په زغره او اسلحه کې پټ دی ام هاني رضي الله تعالی عنها نه وپېژندی چې دا سپور څوک دی او سپاره ته وویل چې ما دوی دوه ته جوار او امان ورکړی دی علي رضي الله تعالی عنه خول د سره ایسته کړي ام هاني رضي الله تعالى عنها وپیشن دی چې ورور مې دی ویل یا علي ما ودوی ته امان ورکړی دی حضرت علي رضي الله تعالى عنه وویل یا ام هاني دوی زموږ سره جنگ کاوه هغې ویل بیا هم زما په جوار کې دی حضرت علي رضي الله تعالى عنه وویل والله تر هغو به د دا کوره څخه راونه وځي تر څو چې د دوی په باره کې د رسول صلی الله علیه وآله وسلم امر راځي زه انتظار کوم چې د رسول صلی الله علیه و آله و سلام د دوی په باره کې څه اراده ده دا هغه کسان دي چې د صلح ټوله لارې پرې شولې
او یوازی د جنگ لاری خوشه او اختیار کړه. نو اوس د دوی په باره کې د امیحانی امان قبلیږي که یا؟ امیحانی ویل زه پخپله ورځم د رسول صلی الله علیه و آله و سلم څخه پوښتنه کوم. نو یې معلومات وکړي چې رسول صلی الله علیه و آله و سلم چیرې دي. ورته وویل سوه چې په خیب کې دي. دا خیب ته پسې راغله. په دغه وخت کې رسول صلی الله علیه و آله و سلم په خیمه کې وو او غسل یې کاوه چې د فتح المنذ ادا کړي. رسول صلی الله علیه و آله و سلم غسل کاوه. حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها د رسول صلی الله علیه و آله و سلم لور پرده ورته نیولې وه، پټاوه. نو امی هانی رضی الله تعالی عنها اجازه وغوښته، اجازه ورکول سوه او رسول صلی الله علیه و آله و سلم د پردې د شا څخه خبرې ورسره کولې. امی هانی رضی الله تعالی عنها وویل یا رسول الله و حارث ابن هشام او عبد الله ابن ابي ربيعه تم امان ورکړی دی. رسول صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل یا امی هانی و هغه چاته چې تا امان ورکړی دی موږ هم امان ورکړی دی. نو هغه دوه نفره د امی هانی رضی الله تعالی عنها په جوار د مرګ خلاص و. دا د رسول صلی الله علیه و آله و سلم او اسلام د طرفه وشد ته اکرام او عزت دی چې د یوې ښځې په شفاعت دوه نفره د اسلام دشمنان او د کفارو مشران چې تسلیمېدل هم نه او د مسلمانانو سره یې جنګ کاوه او جنګ یې هم وکړي خو بیا هم د یوې مسلمانې ښځې په امان او جوار د مرګ خلاص و. دا هغه درجه او عزت دی چې الله جل جلاله په اسلام کې وښځو ته ورکړی دی. خیر د مکه مکرمې پر ښار د مسلمانانو پوره تسلط راغی. هیڅ داسې قوت او طاقت نسته چې د مسلمانانو سره د جنګ وکړي. خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه د هغه خپله لشکره سره وخیب ته ورسېدل. رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورغږ کړه ویل یا خالد آیا ما نوی امر کړی چې جنګ مکوه؟ خالد رضی الله تعالی عنه وویل یا رسول الله والله نه پرېښولو، لار یې نه راکول تر څو چې جنګ ته مجبوره سو. نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم څه نه ورته وویل او د ده عذر یې قبول کړ. عکرمه ابن ابي جهل او صفوان ابن امیه خو وتښتېدل، مگر حبار ابن الاسود یو د هغو لسو نفرو څخه وو چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم ویل مړی کړي. هغه پر دې نسو قادر چې وتښتي. زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه ولیدی او په پسیسو. حبار ځینې ځغلې او دی پسې روان دی. څو حبار و کعبې شریف ته ورسېدی او د کعبې شریف په پوښو وځړېدی. زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه پسې ورسېدی او په توره یې ووهه د کعبې شریف پر پوښو یې مړ کړ. ذکر رسول صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی وو اقتلوهم ولو وجدتموهم متعلقين بأستار الكعبة. يعني دا غلاس نفر وجني كسهم پداس حال كمو پيداكرا چه دا كعبي شريف پا پوشو زريش. عبد الله ابن سعد ابن أبي السرح چه دا هم دا غلاس نفر سخوو هغا دا ننا پا مكامو كرمكي پتسو. هند بنت عتبة پتسو. نو ده هغه لسو نفرو څخه ځینې ووژل سوه، ځینې وتښتېده او ځینې پټ سوه. هغه چې پټ سوه د هغو قصه به لږ وروسته درته بیان کړو. کم وخت چې حالات آرام سوه او د مکې مکرمې د فتح ټول کارونه و سرته ورسېدل، نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم مسلمانان سره راټول کړه او د کعبې شریفې و طرف ته ورهي سو. صحابه کرام یې په تکبیر ویلو امر کړه. دی صلی الله علیه و آله و سلم تکبیر وایي او مسلمانان هم د ده صلی الله علیه و آله و سلم سره تکبیرونه وایي. لس زره نفره لشکر اوس د کعبې شریفې و خواته و روان دي. ځینې قریش د خپلو کورو څخه ورته ګوري او ځینې دلاوره سوه د باندې راوتلي دي، ځکه ویلي ده چې مسلمانانو پر ټوله مکه مکرمه تسلط پیدا کړي او خبره د خطر د حالته ووته. نو راووتل. حتی د مکه مکرمې ځینې مشرانو ولیده چې نور نو امان دي، راوتلي او ناست دي و دغه منظر او حالت ته ګوري. چې په دې جمله کې حارث ابن هشام هم و، هغه چې امی هانی رضی الله تعالی عنها امان ورکړی و. ابو سفیان او څو نفره نور هم ناست دي مسلمانانو ته ګوري. رسول صلی الله علیه و آله وسلم په تواب شروع وکړه او پر اوښ سپور دی، ځکه غواړي چې خلک یې وویني او په ده علیه السلام پسې اقتدا وکړي.
او متابعت وك رسول صلى الله عليه واله وسلم پر بيت الله تواب كوي او سوره الفتح فتواب كواي كفار اوري انا فتحنا لك فتحا مبينا سوتر دغ ايات شريف پوري ورسيدي محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تر اخر پوري الرسول صلى الله عليه واله وسلم سر يوا كچني لكړ ور سره وا او پدغه تواب کی چې به هر وخت وحجر اسود ترا ورسېدی حجر اسود به پدغه لکړ مسح کی او بیا به د لکړ سر مچ کی او پس له تواب د زمزم تا ته ورغی غوښته چې دغه تا څخه اوبو وچشي نو یو فرمایل کزه د دې څخه نه بیرېدلای چې خلق به بیا پر دغه اوبو دعوه او منازعه ور سره کوي نو ما به په خپل سلواغه اخیستې وای یعنی که زما خوف پر دې نه وای چې سقایه به د بنی هاشم د لاسه ووځي ما به په خپله اوبه راکښلې وای نو که د صلی الله علیه و آله وسلم په خپله اوبه راکښلې وای دا به سنت ګرځېدلې وای چې هر یوه به په خپله اوبه راکښلی په دې صورت کې د بنی هاشم د لاسه سقایه وتل نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم غږ کړ ویل عباس چیرې دی ځکه عباس رضی الله تعالی عنه د سقایه یعنی د حاجانو د اوبو او وبکولو مسؤول نو یا غت ویل یا عباس مشته اوبرا وکاشه نو عباس رضی الله تعالی عنه د چشلو د پاره اوبرا وکشه بیا عباس رضی الله تعالی عنه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه پښتنه وکړه ویل یا رسول الله ستا کور ته ځه هغه چې په مکه کې دی مقصد یې هغه کور وو چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم ژوند پکښ کاوه د خدیجه رضی الله تعالی عنها کور رسول صلى الله عليه وآله وسلم وفرمال أيا عقيل مشتكور را في إشيدي عقيل دا أبو طالب زويو كم وقت رسول صلى الله عليه وآله وسلم أو بعدد اللونو هجرت وكي كور خالي پاتسو سوك نبكشي وسدل أو سوك على پردي حال پاتو نو عقيل هغد رسول صلى الله عليه وآله وسلم كور خرسكي أو كمتية دواستي نو در رسول صلی الله علیه و آله و سلام مقصد داو چې کور خرڅوي دي او د علیه الصلاۃ والسلام د کورنۍ څخه یو چا خرڅ کړی دي چې هغه عقیل او در رسول صلی الله علیه و آله و سلام د اکازوي نو ول اوس نسم کولای چې وسړی ته ورسم او وایم دا زما کور دي نو رسول صلی الله علیه و آله و سلام نو نس ورځ په مکه مکرمه کې پاتاسو او په خیمه کې اوسېدی ځکه کور یې نه درلودي چې په شوه اوسېږي دانو رسول صلی الله علیه و آله و سلام امر وکي چې قریش دی راووزي او راځي قریش راووتل او د کعبه شریف سره ورته راټول شو رسول صلی الله علیه و آله و سلام د صفا و غونډې ته وختي او ډیره عظیمه خطبه یې وویل لوی مجد عظمت د الله جل جلاله یو وای او د الله جل جلاله ثنا او صفته وکي او پر خپل ځان صلی الله علیه و آله و سلام یې درود وای بیا د احکامو په بیانولو شروع وکړه هغه د جاهلیت عادات او کارونه ټول لغو وکړه لکه شرک قتل او قتال د وینو تویول په بعضی شیانو فخر کول او په دغه ځای کې سود او ربا حرام کړه او وی فرمایل د جاهلیت ټول کارونه زما تر پښو لاندې دي یعنی عبس او بې معنا دي او تر دې وروسته اعتبار نه لري او نه چلیږي اوس اسلام او دهغه احکام د اعتبار او عمل ور دي او اسلام پر ټول خلقو امر دي ویل د جاهلیت ټول عادات رسومات رواجونه او کارونه زما تر څو لاندې دي بیل سقایه او رفاده څخه یعنی د بیت الحرام اهتمام او غمخوردنی او د حجاج و خدمت پر خپل ځای پاتې دي دغه دوه کارو شرف او فخر محفوظ او باقی دي ځکه دا لوی او مهم کار دی خدمت او سخا پکشی دی مگر د جاهلیت نور کارونه او په هغو باندې فخر کول ټول رسول صلی الله علیه و آله و سلام لغو کړه دا یو قریش ته هغه په خپل مشهور جمله وویل ما ترون انی فاعل بكم یعنی تخال کوي چې زب استاس سره څه وکم قریش وویل اخ کریم و ابن اخ کریم یعنی کریم او مهربان وروریه او د مهربان ورور زویه یعنی مهربان ورور
او مهربانه وراريه رسول صلى الله عليه واله وسلم وفرمل ورضي تاسع ازاد است يعني زما ده جزاء څخه عفو است نو رسول صلى الله عليه واله وسلم وټول اهل مکه ته عفو وکړه او ټول معاف کړه ورنه تاسع خو هغه د دوی عملونه جنگونه ازارونه د رسول صلى الله عليه واله وسلم په مقابل کې پیاد دي او نن ورځ وټول ته عام عفو وسوه دا رؤوف الرحيم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اوس رسول صلى الله عليه وآله وسلم دالته په مکه مکرمه کې دی چې څه واقعي پېښ شوه په مکه مکرمه کې پوره امن او اطمینان دی لشکر موجود دی رسول صلى الله عليه وآله وسلم دلې دی او د خلقو په مابین کې ګرځي څوک پښتنې ځنی کوي څوک ستړی مسي او احوال پرسی ورسره کوي اسلام پر مکه مکرمه پوره او کامل مسلط دی په دغه وخت کې یو سړی راغی چې نوم یې فضاله و د ځان سره یو خنجر پټ کړی دی او غواړي چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم په ووهي په اوسنۍ اصطلاح ترور کړي نو په ډېره ارامۍ سره د رسول صلی الله علیه و آله وسلم و طرف ته روان دی په خلقو کې ورتیریږي څو د رسول صلی الله علیه و آله وسلم و مخ ته ودرېدی رسول صلی الله علیه و آله وسلم ولیدی ویل یا فضاله د ځان سره څه خبرې کوې هغه ویل یا رسول الله د الله ذکر کوم او د الله جل جلاله څخه طلب د مغفرت کوم رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورته وکتل او د پنیت خبر دی ویل یا فضاله د الله څخه بخښنه وغواړه هغه ویل استغفر الله بیا رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل د الله څخه بخښنه وغواړه هغه بیا وویل استغفر الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم خپل مبارک لاس د فضاله پر ځیګر کښېښاوه ویل د الله څخه بخښنه وغواړه یا فضاله هغه ویل استغفر الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم مبارک لاس ځینې را ایسته کړي فضاله وایي والله د مخه تر دې چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم پر ما لاس ایښاوه تر ده زیات مې د هیچا سره عداوت او عناد نه درلودی لاس یې لا نه و پورته کړی چې تر ټولو خلقو و ماته رانږدې او خوښ و دا هم د رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم د معجزو څخه یوه معجزه وه اوس نو ځینې خلق لمونځ کوي او ځینې تواب کوي رسول صلی الله علیه و آله وسلم ناست دی اصحاب کرام یې پر شاوخوا راګرځېدلي دي داسې معلومیږي لکه د څوارلسم سپوږمۍ په شپول کې او بیا رسول صلی الله علیه و آله وسلم د خلقو په مابین کې ګرځي هلته ابو سفیان یو ځای ناست دی په فکر کې ډوب دی فکر وهي چې اوس باید څه وکم مکه مکرمه تسلیم سوه اوس څنګه کولای سم چې بیرته اهل مکه او قریش سره راټول کم او د بعضي عربو څخه کومک وغواړم او بیا یو لشکر جوړ او برابر کم چې د مسلمانانو سره جنگ وکم په دغه فکر کې غمجن ناست دی فکر وهي حساب ورته کوي چې څنګه به په دې کار کې کامیابه او موفق سم په خپل فکر کې ډوب دی چې پر اوږه یې یو لاس کښېښول سو د چې مخ ور واړاوه او ورته ویې کتل چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورته ولاړ دی او رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل یا ابا سفیان هغه وخت به دې نو الله جل جلاله وشوی وي یعنی که ته لشکر سره راټول کړې نو به دې الله جل جلاله وشوی وي ابو سفیان وایي دلته مې نو اسلام زړه ته داخل سو څوک دی چې د زړه په حال هم خبرېږي دی صلی الله علیه و آله وسلم څنګه پوسو چې زه د څه شي په باره کې فکر کوم بیا وروسته عتاب ابن اسید ابو سفیان او حارث ابن هشام دغه د قریشو درې نفره سرداران سره ناست دي او مسلمانانو ته ګوري چې څنګه پر مکه مکرمه غالبه او فاتح سوه وخت لمانځه سو رسول صلی الله علیه و آله وسلم و بلال رضی الله تعالی عنه ته امر وکړي چې لوړ و کعبې شریف ته وخېجه او اذان وکړه بلال رضی الله تعالی عنه وختي او په اذان یې شروع وکړه عتاب ابن اسید ویل چې الله د اسید سره ښه وکړه چې دا امریه یې نه ولیدی چې سربیره پر کعبه اذان کوي حارث ابن هشام ویل چې الله د هشام سره ښه وکړه چې دا امریه یې نه ولیدی چې لوړ پر کعبه تکبیر وایي ابو سفیان چې په خوله ناست دی څه نه وایي ځکه وده ته لږ وخت دمخه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره هغه قصه پیښه سوه
چې هغه د دد زړه حال ورته وای خو ورسته ویل زه والله هیڅ نه وایم کما یو څه وویل دغه شګه به وده صلی الله علیه و آله وسلم ته هغه حال ووایي یوه کوچنۍ ډبره یې په لاس کې وه و هغه ته اشاره وکړه ویل دغه شګه به حال ورته ووایي پس له لږه وخته رسول صلی الله علیه و آله وسلم د هلته تیرېدی او دوی ته ور وګرځېدی او ویل یا عتاب الله د اسید سره ښه وکړه چې دا مریه یې نه ولیدی چې سربیره پر کعبه تکبیر وایي او یا حارث الله د هشام سره ښه وکړه چې دا مریه یې نه ولیدی چې سربیره پر کعبه تکبیر وایي او یا ابا سفیان که تا یو څه وویل هغه خبرې به دغه شګه و ماته وکړي ابو سفیان وایي نو مې اسلام و زړه ته ښه ننوتی او زما په زړه کې ځای ونیوی او دا مې یقین سو چې محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دی ځکه د زړه حال هم نه ځینې پټیږي بیا نو رسول صلی الله علیه و آله و سلم پر اوښ سپور سو او خلق سره راټول دي هغو ته امر وکړئ چې د کعبې شریفې څخه لیرې سي خلق لیرې سوه او ورته ګوري چې اوس رسول صلی الله علیه و آله و سلم څه کوي رسول صلی الله علیه و آله و سلم یوازې پر کعبه شریفه تواب کوي او هغه لکړه یې په لاس کې ده د کعبې شریفې پر شاوخوا درې سوه او شپېته بوتان پراته وه چې تر اوسه هم موجود وه او رسول صلی الله علیه و آله و سلم په لوړ اواز دا آیات شریف وایه وجاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا چې دا د سورې اسراء یا سورې بني اسرائیل یو اتایم نمبر آیات دی دغه وایي او ویوه یې ورته د هغه بوتانو اشاره کوي د دغه حال حاضرین وایي د مخه تر دې چې رسول صلی الله علیه و آله و سلم دغه بت لمس کی یعنی یا لاس یا لکړه ځینې ومښلې چې فقط اشاره به ورته وکړه هغه بت به چپه سو که بیې د شا د طرفه و بت ته اشاره وکړه هغه به پړ مخې ولویدی او که بیې د بت د مخ د طرفه اشاره ورته وکړه بت به پر شا ستونې ستا خوزار سو صرف د رسول صلی الله علیه و آله وسلم په یوه اشاره بې له لمس څخه بوتان چپه کېدل خلق او قریش ورته ګوري چې خدایان یې دغسې چپه کیږي او ماتیږي او رسول صلی الله علیه و آله وسلم په تکرار دغه آیات شریف وایي قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا ولا يبدئ الباطل ولا يعيد او رسول صلی الله علیه و آله وسلم ویوی وبت اشاره کوي او هغه لویږي دا هغه باطل خدایان و چې په سوو کلو یې عبادت سوی و او اوس یو په بل پسې لویږي او ماتیږي حاضرین وایي عجبه خدا وه هر بت چې به غزار سو ټوټه ټوټه به سو کوچنۍ کوچنۍ ډبرې به سو هېڅ شی یې نه پاته کېدی حتی لو ډبره به لا نه سو پکښې پاته ښه مثال یې د اوس ناشکن ګیلاسونه یا لوښي دي چې مات سي ټوټه ټوټه کېږي نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم ټوله بوتان مات کړه بې له هبل څخه چې هغه یې و آخر ته پرېښاوه هبل هغه تر ټولو لوی بت او معظم د بوتانو او رئیس د کفارو د خدایانو دغه هبل ډېر لوی بت و لوړ په زنځیرانو تړل سوی و او لاندې بیا پر مځکه په اوسپنه ثابت او ټینګ سوی و چې د ځای څخه یې حرکت نه کاوه رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورته راغی او دغه هبل یې په سترګو کې واهه او ویل یې جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا دلته نو هبل په شورېدو سو په حرکت کې سو لکه زلزله چې پر کیږي او رسول صلی الله علیه و آله وسلم یې په سترګو کې وهي او آیات شریف وایي هبل شوري څرنګه چې په اوسپنو پر مځکه ټینګ سوی و په یوه وار نسو غزار خو په دغه حرکتو کې لکه یو څوک چې شوروي آخر غزار سو او پر مځکه ولویدی هبل څرنګه چې ډېر غټ بت و مات خو سو مګر لوی لوی ډبرې سو داسې نسو لکه هغه نور چې کوچنۍ کوچنۍ ډبرې بس وه رسول صلی الله علیه و آله وسلم اصحاب کرام امر کړ چې نور یې هم مات کړي هغه هم ور ولاړ سو او هبل یې ټوټه ټوټه کړي دا بت د هغه خلقو په لاسو مات سو چې وخت یې د دغه بت عبادت کاوه قریش و خپلو خدایانو ته ګوري چې ټوټه ټوټه کیږي نو یې اسلام و زړو ته داخل سو او اوس د چا عبادت وکړي
خدایان یې ټول تباه او برباد شو. نو د بوتانو قصه په دې قسم پای ته ورسېده. هغه اوله ابتدا مو هم درته بیان کړه چې د عامر ابن لحی په واسطه و جزیرة العرب ته بوتان راوړه سوه، او دا یې د خیر البشر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم پر لاس انتها وه. بیا نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم اراده وکړه چې دننه و کعبه شریف ته ورسي. نو یو عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه ته نفر ور ولېږي. د عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه قسمو د مخه درته کړې ده چې د خالد ابن ولید او عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنهما سره یو ځای مسلمان سو، او د هغو سره و مدینې منورې ته هجرت وکړي. خو د کعبې شریف تولا د هغه د خاندان سره وه، او د کعبې شریف کلی د هغو سره وې. نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم نفر ور ولېږي چې یا عثمان د بنی شیبه څخه کلی راوړه، چې بنی شیبه د عبدالدار اولاده ده او د عثمان ابن طلحه خاندان او کورنۍ ده، او کلی د دوی څخه وې، او کعبې شریف ته بېله د دوی د اجازې څخه څوک نسوای داخلېدلی. نو عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه ولاړی چې کلی راوړي، او کلی د ده د مور سره وې. نو خپلې مور ته ورغی، کلی یې ځینې وغوښتلې. مور یې ورته وویل، یا عثمان، ستا هغه قصه نه ده په یاد چې ستا تر اسلام د مخه ستا او محمد صلی الله علیه و آله وسلم په مابین کې پیښه شوه؟ هغه قصه داسې وه چې یو وخت د مخه تر هجرت د رسول صلی الله علیه و آله وسلم یو ورځ رسول علیه الصلاة والسلام د عثمان څخه وغوښته چې کعبې شریف ته مې داخل کړه. څرنګه چې عثمان رضی الله تعالی عنه هغه وخت پر کفر او شرک باندې و، ویل والله کعبې ته به راڅخه داخل نه سې. بیا رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل، یا عثمان، کعبې ته مې داخل کړه. عثمان ویل، والله هیڅ وخت به نه سې داخل. رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل، یا عثمان، کعبې ته مې داخل کړه د مخه تر دې چې بیا کلی زما په لاس کې وي، او بیا یو هغه چا ته ورکم چې زما خوښه وي، یعنی ستا د لاسه وزي او زما لاس ته راځي. عثمان ویل، والله که د کعبې کلی ستا په لاس کې سوې، هغه وخت نو ماته نس د مځکې تر مخ د مځکې بهتر دی، یعنی مرګ تر دې ښه دی چې زه دا ورځ وینم. مګر سبحان الله، عثمان رضی الله تعالی عنه مسلمان سو، او مور یې دغه قصه ور په یاد کړه. ویل، که زه کلی درکم او تې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکړې، او محمد صلی الله علیه و آله وسلم هم درته ویلی وه چې کلی د ده ولاس ته ورځي، او هغه چا ته بیې ورکړې چې د ده خوښه وي. عثمان ویل، که څه هم داسې وي، دا رسول الله دی، او خامخا یې باید د امر اطاعت وسي، کلی راکړه. خو مور یې کلی واخیسته او په خپلو کالو کې کښېښول. ویل، والله کلی نه درکوم، دا ستا او ستا د پلار او د بني عبدالدار شرف دی، نه درکوم. او عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه کوشش کوي چې مور قانع کړي، وایي، کلی راکړه چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته وروړم. هلته رسول صلی الله علیه و آله وسلم په انتظار کې دی، او عثمان وځنډېدی ځکه مور یې نه ده راضي چې کلی ورکړي. دلته نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم ابو بکر صدیق او عمر رضی الله تعالی عنهما پسې ولېږل چې ورسي کلی راوړي. دوی هم د عثمان رضی الله تعالی عنه کور ته پسې راغله. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دروازه په ډېر قوت ور ووهل او ورنارې کړه، یا عثمان، کلی چیرې ده؟ رسول صلی الله علیه و آله وسلم په انتظار دی، او ته وځنډېدې. عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه د عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه مور د ډیرې بیرې څخه رېږدېدل، او کلی یې د کالو څخه راویسته او عثمان ته یې ورکړه. ویل چې په زور یې اخلي، تر هغه دا ښه ده چې په رضا یې درکړم، واخلي. عثمان رضی الله تعالی عنه هم کلی راواخیسته، او رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته یې راوړه او ور یې کړه. خلق اوس ورته ګوري، ځکه د بني عبدالدار شرف او عزت په دغه کلی کې دی، او دغه شرف یې اوس د رسول صلی الله علیه و آله وسلم په لاس کې کښېښاوه. رسول صلی الله علیه و آله وسلم پوهیږي چې د عثمان هغه پخوانۍ قصه په یاد ده، او هغه قصه په خلکو کې هم مشهوره وه. نو عباس ابن عبد المطلب رضی الله تعالی عنه ډېر چابک و رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته راغی، ویل، یا رسول الله،
سقايا او رفاده او د کعبه شریف کلی دا ټول شرف ما تراک سقايا او رفاده خود عباس رضی الله تعالی عنه پلاس کی و که اوس د کعبه شریف کلی هم ودته ورکی نو ټول شرف ته دوسو نو ی د رسول صلی الله علیه و الی و سلام څخه دا کلی هم وغشته مگر رسول صلی الله علیه و الی و سلام و فرمایل يوم بر ووفاء يوم بر ووفاء واخلي دا عبد الدار اولاده دا شيبه اولاده او تر ابده واخلي دا قامت تر ورځ دا کلیس تاس دا کلیس تاس ده تاس څخه به څوک و نخلي مگر ظالم او دا کعبه شریف کلی تر نن ورځ پوری د بنه شيبه څخه دي دوی دي چې دا کعبه شریف دروازه خلاصوي بیل اجازه څخه د بنی شیبه نه پاچا نه رئیس او نه بل د عزت خاوند کعبه شریف ته ننوتلی سي دا تولا د رسول صلی الله علیه و آله و سلم په امر ده رسول صلی الله علیه و آله و سلم چې د کعبه شریف دروازه خلاص کړه د مخه تر دې چې رسول صلی الله علیه و آله و سلم او کعبه شریف ته ننوځي عمر رضی الله تعالی عنه یې امر کړی چې ور ننوځه او هغه رسمونه چې په کعبه شریف کې دي زائل او استهک ځکه کفارو دننه په کعبه شریفه کې هم بوتان رسم کړي وه چې په هغه جمله کې د بیبي مریم رضی الله تعالی عنها عکس هم رسم کړي وه د ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام عکسونه یې هم رسم کړي وه په داسې حال کې چې ازلام یې تقسیمول نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې دا پاک هغه پاک رسوه بیا نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم دننه کعبه شریفې ته ورغی خو بیا هم د ابراهیم علیه الصلاه والسلام د هغه رسمو څخه یو څه علامې او آثار پاته وه رسول صلی الله علیه و آله وسلم د ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام رسم او عکس ولیدی نو یې وفرمایل قاتلهم الله فعلوا بشيخنا هذا والله ما استقسم بالازلام قط یعنی الله جل جلاله دوی ووجده زموږ د شیخ سره داسې عمل کړی دی والله ابراهيم عليه السلام هیڅ کله ازلام يعني محترم ورونو پاته قصبه په 22 نمبر